السلام علیکم. زه محمد عاصم یم د الاریچ ترجمان یم. مفتی منیر شاکر صاحب انفارچونیټلی زموږ سره په الاریچ کې شهید شو. زخمی حالت کې موږ ته راغلی و، کریټیکل حالت کې راغلی و سره د دریو نورو زخمیانو. خو انفارچونیټلی مفتی منیر شاکر صاحب چې کوم دی هغه موږ سره په الاریچ کې د هغه شهادت شو او د هغه چې کوم ډیډ باډي ده نو هغه دې ټایم کې موږ لواحقینو ته هینډ اوور کوو. انا لله و انا الیه راجعون. ملګرو تازه خبر، ډیر بد خبر. د پښتنو او د اسلام حقیقي رښتینی ترجمان مفتی منیر شاکر صاحب شهید شو په پېښور هسپتال کې. خبره کوم چې څنګه شهید شو. ملګرو ډیره عجیبه خبره ده چې لګېدلې په خپه دی، زخمي خپه ده او اوله کې بالکل ټیک و، خو د خپې له وجې چې کوم د وجې شهید شو. یعنې په دغه خبره کو، خو اول په مفتی منیر شاکر چې د ډېر وخت راسې رښتینې حقیقي او سپینې خبرې کولې چې په دغه لړ کې ورته ډېرې زیاتې دړکې دمکۍ میلاوېدلې. ده پوره کوشش وکړو چې سکیورټي د حکومت څخه واخلي او ورته ووایي چې ماته ډېر زیات خطرات دي، خو حکومت لا هم هغه ته کومه جواب ورنه کړو او هغه هماغه شان ورته قدرې دومره به ویل چې تا ته دمکۍ درکول کېږي، تا به وژل کېږي، ته به داسې کېږي، تا به هغه شان کېږي. ملګرو هماغه شان یې ورسره وکړه او آخر کار مفتی منیر شاکر صاحب له دې نړۍ څخه سترګې پټې کړې. درنه غمیزه او په خوله باندې په الفاظو کې بیانول دا زموږ د وس کار نه ده. یقین وکړه چې د پښتنو زړونه څومره ودردېده او څومره دردېږي. دا خو هغه یو پښتون ته په خپل چې د پښتنو زړونه څومره ودردېدل. مفتي صاحب ته دې رب جنتونه ورکړي او موږ تاسو به حوصلې نه بېلو. څومره هم شهیدان کېږي، څومره هم اغوا کېږي، څومره هم ټارګېټ کیلینګ کېږي، د قام په خاطر، د ولس په خاطر رښتینې خلکو ملګري به کوو، ملګرتیا به کوو، د هغې د ملګرو ملګرتیا به کوو، د هغې سره ولاړ د عالمانو ملګرتیا به کوو، تر څو چې زموږ په تن کې ساه وي تر هغې به د هغې د سوچ او فکر د هغې د دغه نظریې سره موږ تل روان یو. ټول پښتانه به ورسره روان وي. الله دې هغه ته جنتونه ورکړي، کورنۍ ته دې د زړه صبر الله ورکړي. ډېره زیات درنه غمیزه ده.